امرالله صالح پاکستان ورخطا کړی. پاکستانیانو د امرالله صالح په اړه څه ویلي او له امریکایانو یې څه غوښتي. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي وایي خپل امریکایي سیال مایک پامپیو ته یې ویلي چې په افغانستان کې روان سیاسي بحران باید د سولې پر بهیر ناوړه اغېز ونه کړي. هغه ویلي ځینې کسان په افغانستان کې سوله تخریبوي او امریکایان باید په نښه او مخه یې ونیسي. نوموړي د یوې پوښتنې په ځواب کې د افغان ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح پر کړنو او څرګندونو هم نیوکه وکړه او هغه یې د سولې د بهیر پر ګډوډولو تورن کړ. صالح په تازه مرکه کې ویلي و چې د طالبانو او حکومت لپاره د سولې یو فرصت دی چې د خبرو له لارې مشکل حل کړي، خو که خدای مکړه دا پروسه ناکامیږي دوی د نظام د دفاع لپاره نظامي اکمالاتي او استخباراتي چمتووالی لري. هغه د بین الافغاني مذاکراتو په اړه وویل. بین الافغاني مذاکرات یوه مبهمه اصطلاح ده. هغه وایي دلته یو دولت دی چې 15 خاورې ته خدمات ورکوي او هم دوی له ارزښتونو دفاع کوي، مطلب هم دوی باید مذاکرات وکړي. هغه د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا اشرف غني او امرالله صالح د سولې مخالفین دي وویل کله چې د خبرو میز ته کښېني او د ارزښتونو دفاع کوي دا خبره د سولې د مخالفت په معنا نه ده. صالح وایي اوس د 2001 کال وخت کابل نه دی، جامعه ورسه بدل شوي. صالح وایي هیله لري چې د جنگ میدان د خبرو په میدان واوړي. هغه وایي که امریکا دلته وي او که نه وي دا جامعه بیا هیڅکله طالباني کیږي نه. هغه وویل کله چې ورکم وشو طالبانو یوه اعلامیه خپره کړه او خپلو جنګیالیو ته یې وویل چې د حکومت لاندې سیمو ته مه ځئ که نه د جاسوس په تور به مو محاکمه کړو. دوی وایي طالبانو ځکه دا کار وکړ چې په جامعه کې د دوی د جذبېدو ویره لري. دوی وایي دا جامعه پخوانۍ جامعه نه ده او طالبان دا جامعه نشي جذبولی او هضمولی بلکې دا جامعه دوی جذبوي. هغه وایي سوله دې ته اړتیا لري چې دوی پر دې غوښتنې او مشکلات یوې خواته کړي. هغه د دې پوښتنې په ځواب کې چې ګڼ خپلوان او ملګري د طالبانو لخوا وژل شوي آیا د دو طالبانو ترمنځ یو ځای اوسېدل او کار کول څومره ممکن دي وویل د ډیموکراسۍ انتخاباتو او خلکو لپاره مبارزه کړې او طالب د کوټې شورا لپاره مبارزه کړې. دوی بل یو بل سره همزیستي وکړي خو فکري یووالی به یې رانشي. هغه دغه راز وویل هیڅکله هم د بندو دروازو تر شا پټې معاملې نه کوي او هر څه چې وویل شي او پریکړې وشي خلکو ته به یې وړاندې کوي چې تاسې منئ او که نه. هغه دغه راز د موقت مصالحې او نورو حکومتونو د رامنځته کېدو غوښتونکو ته په خطاب کې وویل چې پرېږده چې دا خوبونه وویني. هغه وویل نور په افغانستان کې موقت حکومتونه نشته. صالح وویل اوس د دې وخت دی چې یو بل ته لاس ورکړو او د پاکستان په وړاندې ودرېږو. په هر حال که څه هم د امرالله صالح خبرې ترخې او تیزې دي خو چې د پاکستان منافقت او د شیرعباس ته نږدې خبرې سړی واوري بیا فکر کوي چې هم دا خبرې به صحیح وي. په هر حال خو موږ وایو چې دواړه لوري باید له پیغورونو او پارونکو خبرو لاس واخلي او نرمه ژبه وکاروي. په هر حال تاسو د شاه محمود قریشي او امرالله صالح د خبرو په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.